کمخوني منګه حالات ويو کله چې د انسان په زیات کې په وینه کې د هغه د وینې البته په حجم کې او یا د هیموګلوبین په اندازه کې کموالی راشي، یعنی که د هر وجنه د هیموګلوبین سویه کم شي نو او خپل مقدار څخه کموالی وکړي، دغه حالت ته مونږ دغه وایو انیمیا وایو. که آیا دغه د سرو حجراتو د کموالي له امله رامنځته کېږي او یا هم په سرو حجراتو کې د کیفیت د خرابوالي له امله رامنځته کېږي، که د هر علت له وجې د هیموګلوبین سویه کموالی کوي، دغه کموالي ته مونږ انیمیا وایو. البته د انیمیا د رامنځته کېدو حالت او وجوهات څه دي چې ولې رامنځته کېږي، په کومو حالاتو کې کمخوني رامنځته کېږي؟ لومړی، که چېرته د سرو حجراتو تولید د کیمیت او کیفیت له نظره ناکافي وي، لکه څنګه په تیرو درسونو کې چې مونږ د سرو حجراتو په جوړېدنه باندې یا ایریتروپویزس په عملیو باندې مو بحث ترسره کړو، په هغې کې مو د ایریتروپویزس مراحل ولوستل او همدارنګه دغه مو ولوستل چې په څو ډوله ایریتروپویزس، په نورمال ډول ایریتروپویزس او په غیر نورمال ډول ایریتروپویزس مو وضاحت پکې ورکړ او تشریح مو کړ. نو د دغه سرو حجراتو ایریتروپویزس که چیرته کموالی وکړي یا او کیفیت کې خرابوالی رامنځته شي، نو د دې له امله چې کله دغه رامنځته کېږي د هیموګلوبین کموالی رامنځته کېږي، نو دا هم د یعنی دا هغه حالت دی چې په دغې حالت کې د سرو حجراتو مقدار کموالی کوي او یا هم کیفیت کې خرابوالی رامنځته کېږي، لکه مونږ چې په اب نارمل ایریتروپویزس کې ولوستل چې هغې له امله د ویټامین بي دولس او فولیک اسید د کموالي له وجې د سرو حجراتو سایز اندازه چې کېږي د خپل نورمال جسامت څخه زیات جوړېږي، غټ جوړېږي. همدارنګه دوهم حالت که چیرته د سرو حجراتو تخریب د تولید څخه زیات شي، یعنی دغه په نورمال حالت کې چې کوم اندازه په بون میرو کې یا په هیماټوپویټیک سیستم کې د سرو حجراتو جوړېدنه صورت نیسي، د دغې تولید کچه د تخریب په نسبت راکمه شي، یعنی تخریب مو زیات شي د عضویت کې او تولید مو کم شي، نو د دې له امله هم څه شی رامنځته کېږي؟ کمخوني رامنځته کېږي. او درېیم حالت که چېرته زائد حجراتو زیاته شي، یعنی د خونریزیو په اثر باندې کمخوني څه شی کې رامنځته کېږي؟ د سرو حجراتو ضایع زیاته شي. نو دغه درې حالات دي چې د دغې درېو حالاتو له امله کمخوني څه شی کې رامنځته کېږي. د دغه کمخوني د رامنځته کېدو ميخانيکت څه ډول دی، یعنې په کوم میکانیزم سره په عضویت کې یا د دې د تولید هغه طرزالعمل په عضویت کې څه ډول دی، ام پروسیجر څه ډول دی چې په عضویت کې رامنځته کېږي؟ نو د دې ميخانيکت هم په لاندې حال شکل سره څه کېږي؟ رامنځته کېږي. یو ميخانيکت دا دی چې د سرو حجراتو کمېدل دي او یا نه تولیدېدل دي، یعنې کوم سټیم سیل چې مورنی سټیم سیل د سرو حجراتو دي دا مطلق د منځه لاړ شي او یا هم خپل فعالیت راکم کی او یا په فعالیت کې کموالی وکړي او یا تولید د هیڅ صورت ونه نیسي، چې دغه حالت ته مونږ یا دغه کمخونیو ته اپلاستیک یا هایپوپلاستیک، که چېرته هیڅ تولید ونه لري نو د اپلاستیک کمخوني نوم ورته اخلو، او که تولید د خپل نورمال حالت څخه کم وي نو هایپوپلاستیک نوم ورته اخیستل کیږي. همدارنګه د سرو حجراتو ضایع کېدل چې دغه کمخوني د هیمورایجیک په نامه سره یادیږي او د خونریزۍ سره څه کېږي؟ رامنځته کېږي. یعنې کله چې په عضویت کې په یو ناحیه کې زخم رامنځته شي یا وینه ضایع شي، د هغې د ضایعاتو له امله دا ډول کمخوني څه کېږي؟ البته کمخوني رامنځته کېږي، چې هغې ته مونږ بلډ لوس انیمیا یا هیموراجیک انیمیا
نمر کو مثال یو برخه زخمی شي یا جراحي عملیات تر سره شي یا همدارنګ د زیات پزینو برخه کې زخمونه موجود وي یا د پښتورګو تیګي موجود وي نو په داسې حالاتو کې دغه نوع کمخوني رامنځته کېږي یا د کمخوني د رامنځته کېدو باعث کېږي. او دریم ميخانيکت د سرو حجراتو زیات تخریب دی چې د تمنګه هیمولایټیک انیمیا هم ورکول شو، یعنی سرو حجراتو په مقابل کې داسې فکټورونه رامنځته شي یا د سرو حجراتو په ساختمان کې په کیفیت کې خرابوالی رامنځته شي چې د ځینو فکټورونو له امله د هغې تخریب صورت ونیسي. مثال په ډول موږ ځینې مثالونه ذکر کوو لکه د سرو حجراتو په ساختمان کې چې تفاوت راشي، چې دا هم بیا درې حالات لري. یو د سرو حجراتو ساختمان کې ستونزه ده چې دیتا هریډیټری سپیروسایټوزس یا هریډیټری اووالوسایټوزس، ارسی سپیروسایټوزس یا ارسی اووالوسایټوزس، چې په دې دواړو کې یا حجرات کوروي شکله جوړیږي یا بیزوي شکله شي. البته دا یو ولادي ستونزه ده چې د والدینو د جن څخه د سرو حجراتو د ساختمان پروټین موادو چې کوم جن دی د دې د کموالي له امله رامنځته کېږي. یا البته په سرو حجراتو په ساختمان کې د پروټینونو محکمو موادو د کموالي رامنځته کېږي. بله نوعه سکل سل انیمیا ده چې په دې کې حجرات لورمانند جوړیږي، چې دا هم د هیموګلوبین اس چې دا د هیموګلوبین یو نوع ده د هغې له امله رامنځته کېږي. او ورسره دریم ډول یې اریتروبلاسټوزس ده چې دا فیټل اریتروبلاسټوزس، یعنی په جنینی اریتروبلاسټوزس. په دې کې دغه ميخانيکت کله چې په ماشومه داسې یو حالت سره مخ شي چې د دې آر ایچ مثبت وي او د مور آر ایچ منفي وي، نو د دغه ماشوم د حجراتو په مقابل کې د مور عضویت انټي باډي جوړوي، یعنی معافیت تولیدوي. دغه معافیت د پلاسنټال لارې تیریږي او د سرو حجراتو د تخریب او د لایس کېدو پیس کېږي، چې دې ته ریتروبلاسټوزس فیټالس ویل کېږي، چې دا هم د کمخوني د منځته راتلو د ميخانيکتونو په جملې څخه دي. د سرو حجراتو کم تولید یا په غیر نورمال ډول تولید د غذایي موادو کمبود او د هډوکي د مغز عدم کفایت پورې اړه لري. یعنی لکه لومړی حالت چې موږ وویلسته چې ولې سرو حجرات کم تولیدیږي یا نه تولیدیږي، نو د دې وجه څه شی دی چې یا به په غذایي موادو کې د هغه فکټورونو چې د سرو حجراتو د جوړېدو لپاره مهم لازمي او ضروري دي په هغې کې به کمبود موجود وي، کموالی موجود وي، او یا به د هډوکي مغز خپل فعالیت ته د لاسه ورکړی وي. چې غذایي مواد عبارت د اوسپنه ده، کوبال دی، ویټامین بی ده، بی کمپلیکس دی، او مس دی. په دې کې چې فولیک اسید، ویټامین بی دولس، بی شش، بی دوه، بی سي، ویټامین سي البته وخت نه سره، ویټامین سي، او همدارنګه د پروټینونو کموالی او نور دی. او د هډوکي د مغز زهر دمې کفایي وجه بس شوي د اکسرې وړانګې به وي یا زهروي مواد به وي، راډیوټیفي مواد وړانګې، او همدارنګه د نورو وړانګو د نورو ټوکسیکو موادو د مواجه کېدو له امله د حالت څه کېږي رامنځته کېږي. ښه، لکه څرنګه چې کمخوني د رامنځته کېدو په حالاتو په ميخانيکتونو باندې وغږېدو، نو کمخوني هم دلته موږ په څو ډولونو باندې وشو. یو کمخوني خونریزو له امله رامنځته کېږي، یعنی هغه کمخوني یا انیمیا چې د کمخوني له امله رامنځته شي دیته موږ بلډ لوس انیمیا وایو، یا هیموراجیک انیمیا چې مختمو ته نه ذکر وکړ. دومه د اډوکي د عدم کفایت لامل چې رامنځته کېږي، یا د اډوکي د کم فعالیت لامل چې رامنځته کېږي دته موږ اپلاستیک انیمیا وایو. همدارنګه د اوسپنې د کموالي لامل چې دته آی ډی ای یا آیرن ډیفیشنسی انیمیا نوم اخیستل کېږي، او د ویټامین بی دولس او فولیک اسیدو د کموالي لامل چې کومه کمخوني رامنځته کېږي دته میګالوبلاسټیک انیمیا نوم اخیستل کېږي،
او همدارنګه زمونږه هیمولایټیک انیمیا چې د حجراتو د تخریب څخه رامنځته کیږي، چې دا هم لکه په خپل وار مخکې ذکر کړل چې ایرسی سپیروسایټوزیس یا ایرسی اوالوسایټوزیس شکل لري، یا د سکل اصل انیمیا په شکل، او همدارنګه د ایریتروبلاسټوزیس فیټالیس په شکل سره رامنځته کیږي. په دې برخه کې په هغه موضوع بحث کوو چې د کمخوني له امله په بدن باندې اثر پریوزي، یا په دوراني سیستم باندې کارډیوواسکولر سیستم باندې کم اغیز کوي، کمخوني څه تاثیر لري. البته دوه عمده تاثیرات چې تاثیرات او اغیز ډیر لري، خو مونږ صرف دغه دوه مهم تاثیرات څخه یادونه کوو چې یو د هغې څخه کچیرته ایچ بی رامنځته شي، ایچ بی کمبود رامنځته شي په وخت سره، یا انیمیا رامنځته شي، نو د وینې په دوران کې د زړه ښي طرف ته د وریدي وینې جریان زیاتوالی کوي، یعنی د ښي لوري ته چې کوم ورید کې وینه جریان لري دا زیاتوالی مومي. یا وجه یې دا ده چې انساجو کې هایپوکسیا رامنځته کیږي، او د دې هایپوکسیا له امله وینه یا انساجو ته اکسیجن ضرورت پیدا کیږي، نو د وینې جریان زیاتوالی له وجې د هغوی د اکسیجن ضرورت پوره کیږي. نو د همدې له امله په نتیجه کې د زړه عدم کفایي واقعیت شاید منځته شي راشي. او دوهم د هیموګلوبین د کمبود له امله هایپوکسیا منځته راځي، چې له امله انساج اسکیمی سره مخ کیږي، یعنی د اکسیجن د کموالي له امله به په انساجو کې اسکیمیک حالات شي رامنځته شي، او دغه د اویو یعنی د رګونو توسیع یا وازو ډایلیټیشن به راپیدا کیږي، چې دا پیښه په خپله د وریدي وینې جریان زړه ته زیاتوي، او په زړه باندې د حد څخه زیات فشار راوړي، چې ممکنه پورتنی حالات یا د زړه عدم کفایه یا کارډیک فیلر حالات شي کی رامنځته کیږي. نو دغه دوه حالات دي چې د ایچ بی له امله په دوراني سیستم باندې تاثیرات غورځوي. همدارنګه د سرو حجراتو یا د هیموګلوبین زیاتوالي ته مونږ ویل چې د ته شوی وو پولیسایټومیا وایو. نو داسې سری فرق کوو چې د نورمال حد څخه د وینې د سرو حجراتو زیاتوالی یا د هیموګلوبین زیاتوالی ته څه شی ویل کیږي؟ پولیسایټومیا ویل کیږي. څرنګه چې دلته مونږ هم د سرو حجراتو ذکر کوو، دا هیموګلوبین د سرو حجراتو یو ځانګړی پارامیټر دی، نو د سرو حجراتو زیاتوالی سره د هیموګلوبین لیول زیاتوالی کوي، او همدارنګه کموالي سره یې لیول هم څه کوي کم پاتې. نو پولیسایتومیا هم موږ په څو ډولونو سره لرو، چې یو سیکنډري پولیسایتومیا ده، یا دوهمي پولیسایتومیا ده، دوهمه فیزیولوژیکل پولیسایتومیا، یا دیتا پرایمري پولیسایتومیا نوم هم ورکوي، او درېمه موږ پولیسایتومیا حقیقي ټایپ ده، یا پولیسایتومیا او ویرال، چې البته پولیسایتومیا دوهمي پولیسایتومیا دا هغه ډول پولیسایتومیا ده کله چې په عضویت کې یو تعداد ناروغۍ رامنځته شي، او د دغې ناروغیو له امله د سرو حجراتو سویه زیاته شي. د مثال په توګه تنفسي ناروغۍ رامنځته شي، یو شخص تنفسي ناروغۍ باندې اخته شي، د دغه تنفسي ناروغۍ له امله د د اکسیجن هغه کم ریسپایرټری هغه چې دوران چې دی، یا د اکسیجن د اخیستنې هغه میکانیزم چې دی په صحیح شکل سره نه ترسره کیږي، نو په عضویت کې د عضویت په انساجو کې هایپوکسیا رامنځته کیږي. د دغې هایپوکسیا له امله د ایریتروپویټین لیول یعنی زیاتیږي، یعنی دغه هایپوکسیا هغه ایریتروپویټین چې موږ ولسته چې د سرو حجراتو د تولید یو خاص فکټور دی، د ده سویه زیاتیږي، چې دغه ایریتروپویټین د هډوکي په مغز باندې تاثیر کوي، او د هډوکي مغز تنبیه کوي تر څو د حجراتو تولید زیات کړي. یا د زړه امراضو کې، یا په ایمبولایک حالاتو کې، همدارنګه انفریکشنو کې،
او یا هم دارنګه د پښتورګو په ناروغیو کې په داسې حالاتو کې دغه پولیسایتومیا سکیږي یا رامنځته کیږي. دوهمی البته یا سیکنډری پولیسایتومیا. فیزیولوژیکل پولیسایتومیا یا پرایمری پولیسایتومیا دغه پولیسایتومیا چې دا عموما په هغه خلکو کې زیات لیدل کیږي چې په جګو سطوح کې ژوند کوي یا په ارتفاع کې په لوړ ارتفاع کې ژوند ترسره کوي. د مثال په ډول د لوړو سیمو خلک یا د غریضو سیمو خلک د هغوی کې دا په فیزیولوژیکل ډول دغه حالات شوي موجود وي، یعنی د سرو حجراتو لیولې یا د هیموګلوبین لیولې د نورمال اندازې څخه لوړ وي. او دریم پولیسایتومیا یا حقیقي پولیسایتومیا، پولیسایتومیا وایره، دا د خبیثو حالاتو باندې ښودنه کوي کله چې د هډوکي مغز په کوم خبیثه حالات باندې وتیره باندې اخته شي یا د کوم وایرسي ناروغۍ باندې اخته شي، نو دا ډول حالات پکې رامنځته کیږي. نو دغه ډول زمونږ د پولیسایتومیا بحث او یا د پولیسایتومیا درې واړه ډولونه ول. نو زمونږ دغه نننۍ موضوع د همدې سات لپاره بس ده. خدای دې وکړي چې تاسو یې په دقت سره واورئ، تر پایه پورې ولولئ واورئ او ګټه ترېنه پورته کوي. که بیا هم سوال لري، ستونزه لري په موضوع کې، کولی شئ چې د واټسپ د لارې میسج وکړئ یا همدارنګه د ټیلیفون شمیرې د لارې تماس ونیسئ او یا د ایل ایم ایس د لارې داخل شئ او خپلې پوښتنې وکړئ، خپلې ستونزې زموږ سره شریکې کړئ تر څو موږ یې تاسو ته ځواب کړو او ستونزو ته د حل لارې پیدا کړو. نو موږ پر ربس پر لوی او متعال رب سپارم ستاسې د روح انا راتلونکي په هیله.